ملګرو نن سبا هم تاسو ته بخکاری په اخبارونو کې د پاکستانی اخبارونو کې چې د نوې د خبر پختونخوا نوې ضلعو ته قبایلي ضلع وایي، او بیا په دې اخبارونو کې دا خبرونه راغلي چې په قبایلي ضلع میں قبایلي علاقې میں یہ کارکردگی، یہ کارنامه، یہ ایکټیویټی، یہ سارا دغه ټول شاین پکې مخې ته راځي کنه. اوس په دې کې دا قبایلي لفظ چې کم دی د دې سره دوه درې نور شاین تړلي دي، آزاد قبایل، بیا په اسلام مین قبایل، په اسلام مین خلق، دا شاین چې دي دا ډېر خطرناک دي زموږ د ټول د قامي مرام دپاره، د قامي شعور دپاره، زموږ د سیاست دپاره، زموږ دپاره قامي وحدت دپاره ډېر خطرناک دي. تاسو وګورئ دا اخبار چې وي ټي وي دا صرف خبر نه خوروي، دا پوره یو نظریه خوروي، پوره یو سوچ خوروي، فکر خوروي. نو دا فکر بیا څه کوي؟ د خلکو په رویې کې هم اثر غورځوي، او خلک که چېرته یو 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 خلق دی چې دومره شعوري توګه باندې کوشش کوي، پاسونونه کوي چې د ټول پښتون قامي مسایل چې کم دي په مختلفو سیمو کې چې دي دا د یو پښتون مسله ده، که نه د پوره په دې وفاق کې چې میشته پښتانه دي د دوی مسله ده. نو دوی څه کوي؟ نظریه فکر چې کله دوی داسې انداز کې خور کړي چې قبایلي باندې خلکو باندې تسلیم کړي چې هو قبایلي دي، نو بیا د خلکو پر رویو کې په مزاج کې هم دا شی ننوځي. څنګه چې دوی به وایي چې دا مسله چې کومه ده دا د افریدیو ده، دا مسله د وزیرو ده، دا د مسودو ده، دا د دوړو ده، د مومندو باجوړو ده. نو د چې کله دوی دا قبایلو ته مسلې د پښتون مسلې قبایلو ته محدودې کړي که نه، نو بیا نو د ټولو نه نقصان کار څه وشي؟ هلته یو میجر ناست وي په سټیشن باندې په باجوړ محمد وزیرستان په بل ځای کې، په بل ځای کې یو میجر ناست وي، آی جی ایف سی ناست وي. نو بیا دا د یو میجر پوره دغه ټوله مسله ماته رماته کړي او د وړوکې غوندې یو څه رمیډي ورکړي که نه، او دا ټوله مسله د قامي مسله دوی بس یو قبایلو ته محدوده کړي که نه. که دا پوره کام په یو خبره باندې ودرېږي لکه دا اوس چې ودرېدو چې موږ په خپله خبره امن غواړو، بیا دې ته پاکستان خو څه کوي پوره نړۍ هم نشي پاتې کېدلی که نه، نشي ورته ودرېدلی. خو مسله دا ده چې موږ تر اوسه هم په دې نه پوهېږو، اوس هم د قبایلي ټکی استعمالوو، د قبایلي کلمه استعمالوو، دا ډېر غلط کار دی. موږ قامي وحدت، ملي وحدت، ملي شعور، قامي شعور ته نه پرېږدي دا مسله.